కాసు పరుం చిడియా గడతలే ఆవ్ తాగ సింగ పతద జమల్తం కన మున్న ఖాల్తో న కతలి పకమ పంజర కివి జ ఆగల్త అస్సలాము అలైకుం వాలైకుం సలాం జీ రోరయో జో చపడి పకార్ ది మిలో బసి కన జీ జాంద పార పకార్ ది నమల జాంద పార నాలమ ఖది ద పార ఆలమ ముంగ ప చపడో సుకు మన దఖపే నా పంత న రోడి ది یار دخپی نا پہ خورانے شوی دی اور اشارایات شو تو زمان ہم لوگ اور پدی باندے بچا اپسا جی پدی ناپ کرا کر پولیس ماما یار ہر سی وی وڑ یار کہہ رہا گلو خود کنگڑ کم ترازی کسے کہ یار بس دا پے موٹر سائیکل نگا لیتا واچو او پٹو پک در روان چھو ٹھیک دا او جما پوری لگی شار یار دا محبت ڈیر گند شیر سڑے تب او برباد کی من نفرت دنا داسے دا بینک مینیجر جھوڑ کی السلام علیکم مارگورتا سمان تاسو پوسټ کړی چې په دې واده کې د علی شاه مور نه ښکارې ده نو د علی شاه مور په دوبۍ کې د تاسو په دغه حالات چې سیدي چې غنشي راتلې نو زه وته کال کوم تاسو یې وره چې هغه سوي السلام علیکم خواخې بیبی دی مینوالو سره سلام دا واو که بیا خبرې السلام علیکم مینوالو څنګه تاسو ښه ټیک ټاک یې زارا ته په تصویرونو کې څو خښت ښکاری اوس دا کیمرې کې راته وګوره کیمرې کې څنګه ښکارم سو نه خولې مته سو نه زیات خولې مو وګوره کیمرې دې خوکا دا وګوره دا غټ پوزه ته ناول دې خپل پوزه ته سم بابوجی دې ته پوزه مې غټه دا بابوجی تر د فقلار کې نه بابوجی مستالو قبول کړې ما ماته علي شاوی ته زما ویډیو غانې ډېر شوق سره ګوري څنګه زما ویډیو غانې زنه اول کې رخو خان د مو خان نم بیا تا ویډیو زکولو خبر اخیر کې دې میوال ته واچې دا ویډیو شیر کړي او چې شیخانو تم پته لګي چې علی شاه واده شو مهرباني وکې دا لک شیر کړي چې دې کومه تو شیخانو ته دا خبرې ورسي زبسې شو ټیم ختمي کې خدا الله پامان بس الله پامان 25 یہ 25 کیا کر رہے ہو 25 یہ کنویں میں دیکھ کے 25 کیا کر رہا ہے 25 मैं भी तो देखू इसमें है क्या छब्बे सलाम अलैकुम मशहूर खाना वालेकुम सलाम मशहूर खाना उड़स्ते ना उड़े घूमिस्ते रोटी बुझते ना गैस खत्म से हो बिस्कुट ना बिस्कुट घूमिस्ते खा کټورای شته داسې کټورای کټورای خوښته کنه نو هغه اوله چې ما سره په روټ کې نه ته خوم زمانه زیات خوښ دا جی مان له کې پیسې راګه پکار مې دي اوره په دې نو څه په معنی چې په دې په پارم انډم نه کیږي ګوره بچیا زمون په وخت کې چې په 10 روپیه و کنه مونږ چې په سودا لاړو نو په بورو بورو سامان به مونږ وروړو یاره دا جی وزه کاتی نه چلیږي اوس پر دکان کې کیمرې لګېدلې دي مشہور استا کور میں تو دونوں لین لگی دلی دخل کو منم یار بچے تو خبر نستا دے روڈ سر ملاقات دا پار خل کر اندشو دا منی ہاں اگر سنگر تمرا لے 2 روپے قرض را کا خبر بشے